بابا د تانه خفه دی، تا خنه معافی وغواړه. خان بابا تاسو د مخامخ کېدو او صدارت کې نشته، ولې چې زما جرم نه معقوله نه دی. هغه خوله ده نه بخنه څنګه وغواړم په کومه خو چې ما تاسو سره بدتمیزي کړې ده. خان بابا ما به چې په وړوکوالي څه غلطي وکړه نو تاسو ما ته غصه شوي او ما له په مخ پړک راکړه، نو مکه سي بیا ما ته غصه وکړي او ما له په خپلو لاسونو په هغه خوله پړک راکړي. کمی خولی چه ده شراب و پنشه ستاسو بی حرمتی کرده تاسو خاموشه ولی خان بابا مال سزا ناکن. خان بابا مال سزا را کم لاسونه سی ده اولاد ده والا پاره چه سیگی اها لاسون اولاد ده سزا سنگه ور کولیش. ما د مشران نه اورېدلي وو چې ډمې بې وفایي، خو ته خو د هغې نه هم سیوا وختې. د غل بچی د کله طلاق کړو؟ زه چې قلم نشه ونه کړم نو د مور او پلار یادونه مې ارام ته نه پرېږدي. کور چاته نظر کو زما د ګل په شانتي دلونه واړه کوری ریشوي یوی خپل جن ته بخپل اور ورته کو او بل بل خدای پاکا تا دا غي په قسمت کې جړاو نکلا. خدای خبر چا خپل وشه بچرتي بے مور بے پلار لوردا خدای تی مرشي. ساگانی پخ قدمی دو دی خوری او خفا پلیم
بابا زر خار تزم خار کی مسکار کار دے دور شو بچے پا اللہ بس پارا لے دور دا ابی دا ماوی چی تاسم خار تزینو ویا ویا ماوی چی تیر مو دوشوا دپل وشی سے خیر خبر نشتا تا خار تزی لگ تپو سے اوکا خود ایغا پر چی غزالم سرا خوشا لدم اوکنا آخو ٹیک دا خوب پا دوم را غٹ خار کی بزاقی چر تلٹو ما او رشتیا دتلو پا وقت کی مال جابر خان پا ترا کڑی با اغا ما سر دا دل روڑم